که یو سړی دا دعوه لري چې زما په زړه کې د الله پاک خوف دی او ګناه نه پرېږدي، د الله له نافرمانۍ څخه لاس نه اخلي، دغه خوف څه معنا لري، څه پایده ده؟ د الله پاک خوف دا دی چې د انسان پر اعضاو باندې د الله د خوف اثر ظاهري، چې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه فرمایي چې د اوو شیانو زینت دا په اوو شیانو کې دی، د نعمت ښایست دا په شکر کې دی، د مصیبت زینت او ښایست دا په صبر کې دی، او د محسن ښایست او زینت دا په احسان نه جتلاولو کې دی، او د لمانځه ښایست او زینت دا په خشوع او خضوع کې دی، او د الله د خوف زینت دا په ګناه پرېښولو کې دی. که یو سړی دا دعوه لري چې زما په زړه کې د الله پاک خوف دی او ګناه نه پرېږدي، د الله له نافرمانۍ څخه لاس نه اخلي، دغه خوف څه معنا لري، څه پایده ده؟ د الله پاک خوف دا دی چې د انسان پر اعضاو باندې د الله د خوف اثر ظاهري. علماء کرام لیکي چې د الله پاک خوف د دې اثر پکار دی چې د انسان پر وو اعضاو باندې په وو شیانو کې ظاهري. اول دا چې د الله پاک د خوف اثر پکار دی پر ژبه باندې ظاهري، ستا ژبه دروغ نه وایي، غیبت نه کوي، تهمت نه لګوي، د خلکو دل ازاري نه کوي، ستا پر ژبه باندې د الله پاک ذکري، د قرآن کریم تلاوتي، د الله د دین دعوتي. نو که یو سړی دا دعوه لري چې زما په زړه کې د الله پاک خوف دی، نو د ده ژبه به په دروغ کې نه استعمالیږي، په غیبت کې به نه استعمالیږي، د خلکو پر دل ازاري به ستا ژبه نه استعمالیږي، بلکې د الله ذکر، د قرآن کریم تلاوت، د دین دعوت. دویم علماء کرام لیکي چې د الله پاک خوف چې ظاهریږي هغه د انسان پر نظر باندې، چې ستا نظر د پردیو پر نامحرومو باندې نه لګیږي، ستا نظر دا قرآن کریم باندې لګیږي، ستا دید کوي د دنیا باندې د پاره د عبرت. درم د الله پاک د خوف اظهار پکار دی د انسان پر لاس باندې ظاهري، ستا لاس غلط ځای لره نه دی، ستا لاس د الله د حکم خلاف نه استعمالیږي. څلورم د انسان پر پښو باندې، پر تګ باندې د الله پاک د خوف اظهاري، ستا پښې هغه ځایو لره تګ نه کوي چې په کومو ځایو کې د الله پاک حکم ماتېږي، د الله پاک نافرمانۍ کېږي، بلکې ستا پښې هغه ځایو لره تګ کوي چې په هغه ځایو کې د الله پاک دین، الله پاک به راضي کېږي. پنځم د الله پاک د خوف اظهار هغه پکار دی چې ستا په کاروبار کې ظاهري، ستا کاروبار حلال کاروباري، جایز کاروباري، ستا نفقه پاکي، سود نه وي، ملاوټ نه وي، دوکه نه وي، فریب نه وي، و خلکو ته دوکه ته نه ورکوې، رشوت نه وي،
د الله پاک د خوف اظهار پکار دی چې ستا په کاروبار کې ښکاروي. شپږم علما کرام لیکي چې د الله پاک د خوف اظهار دا ستا پر زړه باندې یې حسد نه وي، ستا په زړه کې کین نه وي، بغض نه وي، بدخواهي نه وي، دا پر زړه باندې ظاهر. اوم د الله پاک د خوف اظهار ستا په عبادت او په اطاعت کې ظاهر وي، داسې چې ستا په عبادت کې ریا نه وي، شهرت نه وي، دکاوه نه وي. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی د الله خوف زینت او ښایست دا دی چې ته ګناه نه کوې.